د تیره خلک هم ډېر داسې جټ خلک دی که نه جټ پښتانه دي بالکل زړګه جنګ مې شروع کړ اوس اغربه دربه بس ما مې را کېښود او زه یې هم را کېښودله بس اخري کې زما لاس یې راله دې مرۍ کې ونیولم په مرۍ کې څه ونیولمه چې دواړه لاسونه یې راباندې قسم دی که د وروسته نه ما په لاتو کې داسې نه وی راګیر کړه که نه وجلی یومه په کوم ځای کې په کلي کې بس ما اوسه جنګ شو پوه شولې مرۍ کې ونیو هغه ښه مې یو بل پوس کړه خو زه راخطا شوم وایي زما خپه وښویده خپه مې نه وه ښویدلې را څیملولم هغه باډۍ کې لږ تکړه و قسم دی مرۍ کې ونیولم خپې مې نه وی ورچولې سا یې رانه ایستلې وه پرېښودمه یې نه داسې نه ول چې دا به مړ شي پوه شوې دا خبره رښتیا ده دا خبره په ګل به ده خو داسې دي چې ته دومره غټ خال کې ملاتړ مه کوه چې ته دغه سره جنګونه کوې چې مخه نه وینې ته خو وړکای چېرته به تربت کړه بیا به څه کول زړګا یو پر دا وزیرستان ماشاءالله د دې وزیرستان دا ګاډي نه ده ګاډي ډېر ښایسته جوړ کړي دي خلکو دا ګاډو باندې ډېره خرچه کوي هغو پې ډبل کلیډر ساتي لکه 2 کسان پې ساتي هغې صرف د مخکې شو دپاره او د دې وروسته ورته جوګۍ وایي پاکستان کې که دلته چا ډریوري کړې پاکستان کې وروسته پسې یو ځای د هغې دپاره یو کلینډر ساتلی هغه صفا کوي صفا سوتری ساتي نو هغه والله چې سپی نه ده سپي وله په ټیر باندې میتیازې وکړې زه موټل کې ولاړو دوی موټل کې ولاړو پوه شو سپی خو چې ته ټیر ګورې میتیازې پې کوي پوه شوې والله دا هغه هلک تارین شومه پوه شولې ډارې کې پسې ورمنډه کړه سپی داسې راونیو یاره چې دغه ته هغه د لاچي بوټی چې هغې ته یې ورویشتو والله که سپي کې سا بکم وه ایسته په ځای څپلی مړی کوي مړی کو نو ما پورې پهله مې خندل او بیا مې ورته وویل چې یا ته الله ظالمه که دې سپي تا ته خوله در اچولی او ستا دومره خطر نه کېږي د دې سپي نه پوه شوې دا خو سوګړ سپی دی که نیولی یې وی پوه شوې نو مطلب دا دی لکه دې خلکو کې سیریس خلک چې دی که نه ډېر زیات دي پکې د یوې خبرې خلک دي لکه ډېر خبرې نه دي ما یو پیره وزیرستان ته ټریپ وړی او صفا خبره په ما خو هر څنګه سخته تېره ده نو وړی مې پوه شولې بازار کې دا د میرامشاه بازار نه دی په دې کې مې ګاډی خالي کو سیمټ مې وړی یا لکه هغه کلینډر ته مې ورمال چې دا ګاډی هغه ولګو پوه شوم چې زه ډېر سخت ستړی یم هغه دا خلک ډېر داسې دیره چې په دیرې کې کټونه مټونه نه ږدي بس داسې تکیهګانې او لاندې پکې قالین پروت دي ما ته یې وویل داسې لاندې ته خانه وه ما ته یې وویل استاد ویل ته دلته بس څمله ویل چې چای به هم دله راځي هر څه به دله راځي بس زه هم ستړی یم شپې راغلی یم پوه شولې مال بس صحیح ده ټیک ده د حالاتو نه مخکې خبره ده یاره دې کلینډر ته ما وویل مال ګاډی ولګو نو دې کې دا د پرچون دکان او مخامخ دکان او د دې ارامي یو اکسلیټر وکړو د هغې د دې ګاډو خو سلنسر بری د هغې سلنسر خو لاندې پکې ډي ګاډی و یو پیر اکسلیټر ورکړو هغه یو پس راپاڅېد ویل د ګاډي له اکسلیټر یې مه ورکوه لږ یاره دا اوس یې پوه شوې نو هغه نه دی بیا یې اکسلیټر ورکړو یاره په ګلۍ کې اوسه تمانچه پرته ویل زه ته د نر بچی ته خو بل اکسلیټر ورکړه پوه شکیله کلیټر ته مې سترګه وواله مال غرق شو اوس ټریپ له راغلي دې ځای نه ایمبولنس دې نه شو جوړوی راکوشه په ځای ګاډی پرېږده ویل دلته کېدله خالي کوم په دې روډ منځ دله ګاډی خالي کوم اکسلیټر یې ګاډي له مه ورکوم خبره ستا په ګول بدله داسې دو چې ته خبره باندې چې ادمساز ورته یې چې سول ښایسته سړي ته وکړه که ویې نه مني خو وخت به خندینه ښه د کوم خبر د کوم کاس چې وبته بوته زیاتې وایي داسې ناندنا سړی وي چې هغه وي د میر ورته یې چې سپین ابزې چې په کلي کې په غرونو کې بیایي را بیایي
هغه نه منعکس وي د ورانه چې جوړوي هغه نه منعکس ورانه جوړوي چې ښکلی سړی وي په خبره باندې پوهېږي هغه داس نمونه خبرې داس نمونه نه کوي لکه د کوم خلک چې کوي ستا سړی چې لکه مطلب دا دی موږ خو به د ټیک ټاک کې هم ګپ ولګو هلته پاکستان کې هم صفا خبره ګوټ ګوټ رانه نه دی پاتې افغانستان ته هم چلیدلي دا مطلب بینډۍ شوه شلتالو شو دا سیزن اموالی پوه شوې صفا خبره صحیح دلته ما یو ویډیو کته زه ترې لږ ډېر پوه یم وزیرستان کې یو کس و زړګانو هغه پلار پسې ولا سپي ورپسې کړي و که څه چلی کوو پوه شوې هغه هلکان دي پوه شوې او ویډیو به ته هم کتلی کېدای شي ورته وایي خوري مې او جامې رانه بېلمازه کوي او هغه هلکان اوس لکه ګپ لګوي بس سپی ورته هسې وایي ونیسه پلانی دی نو دلته یې زامنو چې ته پته نشته سعودي عرب کې و که چېرته ونو هغه چې ته ویډیو کتلی وه چې ته ویډیو وله مخې له راغلی چې دا خو زما پلار دی پوه شوې او چا ورته چې په وده خوړه کور د ړانګ شه وا هماغه نو وایي د دې ځای نه پسې ټیکټ یې کړی او د دې ځای نه 3 که 4 واړه ایستلي نو داسې ټوکه تاسو ولې کوئ لکه زما زیات تر په دې باندې خبره کوم چې یاره داسې یو سړي سره ټوکه مه کوئ یو داسې مشر سره ټوکه مه کوو چې تاسو ته پته چې د ده زامن سبا ما لاقفت پېښوی شي مطلب ما خرابوی شي یا مطلب ما څه هغه کوو نو مه کوئ ټوکې ورسره دا خبره صحیح ده هغه څه دی هغه لږ کې د مزغه دلره صحیح نه دی او بل دا ټوکې چې په کړي دي ډېرې خلک خپل زړه پې بد شوی و او هغه ډېر مشر سړی او ما هم ولیده لکه هغه ویډیو مال هم راله مشر سړی او ته مشر څه څه لا ټوکې کوې دلته چې ته مشرانو څه موږ ټوکې کړي دي خو دا خبره دا خو څوک نه پوهېږي موږ ته ونه وایي چې ځینې داسې خلک مې نه پوهېږي څوک وایي چې لر دي څوک وایي چې بر دي څوک وایي چې کیس دي څوک وایي چې ښه دي څوک وایي چې بد دي خو نه دا غواړو یو پښتون یې د یوه وطن اوس ادنا سړی چې وي سته چې یعنې تو ته دوله کیږي کنځلې څوک وکړو چې ته ورته کنځلې وکړې لکه هغه نه وي صحیح تا د پوره ته پنجمن سړی غونډ خلک ته پېژني د ټیک ټاک مشهور سړی او کیسو داسې وي چې د ولا کاسي وي خبره هم کې خو تا ته به ښه پته لګېدلې ته خو ما سره میلاو یم چې نن تاریخه پورې ما دا نه دي ویلي چې دا د افغانستان دی دا د پاکستان دی دا د وزیرستان دی دا د دې ځای دی دې کارتو کې زه ګوتې نه وم بس چې ماله راځي دا خلک نو دا زه پښتانه ګڼم لکه ماله پنجابی سړی و چې تا په لایف کې نه یې لیدلی چې ما سره ناست دي نه بالکل بشکه دا خو یو پښتون دي که لار دي که بار دي یو پښتون دي یو زبان دي یو وطن دي په دا کې هېڅ مشکل نشته چې ته خټاکي زه وزیرستانی دا پریدای دي دا افغانای دي دا د یوه زبان خلک یو غریات یو یمان دي یو سړی ووایي که نه چې زه د وزیرستان یم یا څوک وایي چې زه خټک یم څوک وایي چې زه سواتی یم او پلانی دی بل سړی ورته وایي چې یاره ستا داسې چل دی ستاسو په چم ګاونډ کې داسې چل دی ستاسو په کلي وطن کې داسې نو ګوره زړګه چې هر یو ځای کې ګوره دا لچر شو یا قچر شو یا حرامتوب کار شو دا پکې خامخا یو څو کسانی دا دې څوک نه وایي چې په دې ځای کې نشته بالکل بشکه او هغه وروره یا په ګولۍ سمیږي صفا خبره صحیح او یا د هغه ځای نه هجرت کوونده بس خو زه درته وایم چې زمونږ پښتونخوا چې څومره خلک دي په دې ځای کې خامخا لکه داسې خلک شته چې هغه په چم ګاونډ کې داسې یو خلک شته چې هغې کې خامخا لچر قچرې اوس دا خو خبره نه ده که نه چې هر یو سړی مولا دی اوس ته د مولیانو کلی ما ته وښایه د مولیانو خو کلي نشته خو زمونږ کلي دي زه اوس د کوهاټ مطلب ته د وزیرستان بل د سوات دی بل د مومندو دی نو داسې خو هر ځای کې دا خلک شته بالکل بشکه داسې کسان ملاویږي چې ښه خلک ملاویږي بد خلک ملاویږي ورانه کسان کې ورانه رواني زما د خبرې مطلب زړګو دا دی که نه چې لکه ټول بیا مه یادوئ چې لکه مطلب اوس زه درته ووایم چې کوهاټ کې یو نیم سړی خراب یو تاسو ټول کوهاټ پسې ولګئ چې ټول کوهاټیان داسې دي مطلب ټول کوهاټیان صحیح دي یو نیم پکې خراب وي مطلب ټول سوات صحیح دی یو نیم پکې خراب وي مطلب ټول هغه صحیح خو یو نیم پکې چې ته خراب وي نو د هغه څه ټول مه بدناموئ چې تاسو ټول خراب یاستئ نو دا خبره صحیح ده نو داسې په د
مشتوس پښتونخوا دو که لاره دو که بره دو په دا کې ډېر ښکلی ښکلی خال شته. په افغانستان کې دومره درونه پښتانه دومره ښکلی خلک چې نه منله خبره شته. بې داسې کسان دي چې سپک لوني دي ښه او په ځان په خبره باندې نه پیږي بل په خبره باندې نه پیږي که کنځل یې وکړي که څه وکړه ته من سړی او مشهور سړی ته خو پته ده تو غونډه چې هېڅ ته افغاني سړي ته یو افغانی سړی وي ته کنځاوې ته وکړې د غونډ افغانیانو زړه دې نه بدېږي چې دا خو من سړی و سام سړی و او دغه لوني سره همیش ورته چې لوني سره پګړۍ ما غورځوه ښه خبره دغه ده. درته وایم زړګا لکه ما سه الله دې آباد لري ډېر زیات افغانان دي. افغانستان خلک ما سه ډېره مینه ساتي. زه دغه دلته د ټیک ټاک کې خو پرېږده چې زه داسې یم لکه کارونه ولا کوم. زه دا خزانونه نه دي دا ګول خزانونه کوي دوی خپل کار کوي. یار افغانی سړی ما نه دی لیدلی چې پردی ډیپټي کوي. صفا خبره سي هغه خپل کار کوي. که چای خرڅوي خپل یې خرڅوي چا سه ډیپټي نه کوي. پوه شو چې هغه له 100,000 تنخواه ورکوي هغه پکې تنګېږي. صفا وایي چې زه د بل د لاندې وخت نه تېروم. او صحیح خبره. نو هغو له زه د هغه کوم قسم دی لکه دا کارونه ما سه ډېر دي که نه نو دا کارونه مارونه ولا کوم والله چې دومره مینه او دومره خوږلت راسه کوي که نه. بیا ما ورته وویل مال یاره پلاني پسې یو بل سړي پسې مې پیسې وې مال چې یاره هغه پسې زما پیسې دي خو مطلب بل ته مې قصه کوله ویله بل له خو هم تللی مال او هغه پسې مې پیسې هم دي پوه شولې مال چې کلي ته ما ته یې ویلې یو ور څه کوي ویل افغانی سړی ستا پیسې نه خوري. قسم دی دا قصې راته وویل بس داسې